ده حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت تے دے فرمائی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې پښلمې کوي ځکه پښلمې کې برکت ده. دې حدیث روایت صحیح بخاری او صحیح مسلم کړي. محترم مسلمانانو محدثین فرمایي چې په پښلمې کې یو برکت ظاهری او عمومي ته سره ده، یو حکمت پکې ده چې سړی روژه نیسي او پښلمې وکړي نو په پښلمې د وجې نه ده طاقت حاصل شي، ضعف کمزوري پکې نه راځي او د ورځې بس مشکل ورته نه وي. یو حکمت خو پکې دغه شو. دویم دا شو چې هغه ایمانی او دینی هغه طرف دی چې که چېرته پښلمې نه کېدلی، دا رواج نه وی، د امت اکابرینو خاص خلکو پښلمې نه کولی، نو بیا عام خلکو دا د شریعت حکم ګرځولی وی چې را پښلمې نه کول دا د شریعت حکم دی، یا بیا ورته افضل دی. نو دې وجې نه دې حدیث په رڼا کې دا خبره موږ او تاسو زده کړه چې پښلمې کول دا د ثواب سبب ګرځي، د برکت سبب ګرځي. پښلمې کې برکت وي که یو سړی داسې چې هغه ډوډۍ زړه ته نه کېږي، خوراک نه کوي، راپارېسي او یو غړپ اوبه دې وڅښي، او دغه ثواب چې نبي علیه السلام بیان کړی په حدیث کې چې تاسو پښلمې کوئ ځکه پښلمې کې برکت دی. یو غړپ اوبه وڅښه، یو ګیلاس نیم ګیلاس اوبه وڅښه، راپاسه اودس وکړه، یو 2 رکعته نفل وکړه، الله ته وژاړه، لږ فریاد وکړه، او هغې نه بعد د سهار اذان به وشي، لمونځ وکړه، نو دغه ثواب ځان دپاره حاصل کړي. که سړي او که زنانه، اکثر خلک داسې عادت لري چې هغه پښلمې کله روزي نه راپاسېږي، وایي زه پر ناره روژه نیسم. نه، ته د پښلمې د برکت نه محرومه پاتې شوي. راپاسې یو 20 دقیقې مخکې او 15 دقیقې مخکې د اذان نه راپاسه، لږ اوبه وڅښه، دا پښلمې ثواب ځان ته حاصل کړه، د دې نه ځان مه محروموه. د دې وجې نه محترم مسلمانانو پښلمې خامخا راپاسېږي او په دې حدیث عمل کوئ. محترمو مسلمانانو ورونو، تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث د مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوئ او شیر کوئ. والسلام. د دیوبندي مسلک حنفي کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.